دری کارونه کوا دا ټول خلق بده خپول راشي خپول ټول خلق بده تابع شي خدا دری کار شروع کا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای سل من قطعک ترشتہ پال دا اغا چا سر چاغه در سر رشتہ کټ کی اغا بر رشتہ کټ کی او تو ور سر رشتہ پال دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تو دیسی کوا اغا بی کٹ کئی سل من قطعا کا تو ور سر رشتہ برقرار وا چکل اغا رشتہ کٹ کئی اغا با غگ نکی او تا غگ کوا اغا با تعلق نساتی او تا تعلق ساتا اب سلام نو ور چی او تا سلام ور چی وعفو عم نو پا ظاہر خمونگ وایو چې زه دې سړي ته کمزوری کېږم ځکه زه غږ کوم هغه نه کوي خو په حقیقت کې دی تا ته کمزوری کېږي تا ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو کس داسې ووي زه داسې کوم او هغه ما سره داسې کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وی که دا داسې دا ته چې وایې نو وایې دا ته په هغه ته خورې چانګي خورې یعنې دی به ذلیله کېږي او تا له به راځي په ظاهره خو مونږ وایو زه عجز ذلیله شوم او دی اوچت شو خو دی به ذلیله کېږي وعفو عمن ظلمک او عفو کوه هغه چا ته چې څوک تر باندې ظلم وکړي معاف یې کړه نو ته به وایې چې زه یې معاف کړم نو هغه خو ښه زړور شو ښه عزت اوچت شو زه ډېر کمزوری ښکاره شوم نه په دې به الله ستا عزت سیوا کوي او هغه به دې خپو کې راګوزاري وأحسن إلى من أساء إليك أو إحسان كوا نيكي كوا دا أغا چا سرا چي سوك تر سرا بد كي چي بل سرا بد كي نو تخا كوا تبا اويني انشاءالله دا بد والا بتا سرا بيا خك نا ناپو ده نو دي با بد كي أو تور سرا خكوا دا دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم اخلاق چې تا نه دي کړي او فرشتو لیکلي دي انکار کوي یو خبره پکې شته چې نه یې مني یا داسې خبره شته چې چا نه ده کړي او فرشتو په تا ظلم کړی لیکلی ده شته پکې داسې خبره دی به وي الله نه د څه سیز نه انکار کوم نه پکې داسې خبره شته چې ما دې نه کړي او فرشتو دې لیکلي بیا به ورته رب العالمین وایي افلک عذر څه عذر د سره شته چې دا ګناهونه دې ولې کول څه وجه شتې مخې ته څه وجه وه چې دا ګناهونه دې کول افلک عذر ستا دپاره څه عذر شته چې اوس یې ما ته پیش کړې چې دا ګناهونه مې ولې کول وجه به را